الرحمن الرحیم کینی بچو کینی استیج ناس عزت مند او ماته مخامخ درنو مشرانو امزولو تحریک انصاف غیرت مند نوجوانانو السلام علیکم نن په کومه سلسله کې چې ما دلته وزیر وکا تاسو ته ښه معلومه ده چې د نفور الیکشن دی او د تحریک انصاف نه زمونږ ورور ارباب عامر ولاړ دی زمونږ دا ټول ملګري په دې ټول نفور الیکشن کې په دې ټوله حلقه کې ځای په ځای لګیا دي خپل کوشش کوي او تحریک انصاف سره د ملګرو شمولیت کوشش لګیا دی کوشش کوو چې خلک پوه کړو چې نن د ملک حالات څه دي نن د دې پارټیانو پوزیشن څه دی او نن په دې څلور نیم کاله کې د تحریک انصاف حکومت په دې صوبه کې څه وکړل نو په دغه سلسله کې نن تاسو مخامخ موجود یو او زه شکر گزار یم د خپل ملګرو او د ملک صاحب ملک مظهر صاحب د دې خاندان د دوستان او د ملګرو چې دی تحریک انصاف سره د مرستې اعلان وکړو انشاءالله داسې ملګرو شمولیت سره دا پارټي به په مخ وړاندې ځي تحریک انصاف به ترقی کوي تحریک انصاف به انشاءالله تاسو ګورئ چې را روان 2018 چې کله جنرل الیکشن وي دا اوس نه زه تاسو ته پیشنګوئی کوم چې د ملکي د تحریک انصاف دور را روان دی وفاق کې انشاءالله عمران خان به د ملک وزیر اعظم وي د هغې یو څو وجوهات په دې ملک کې پاکستان کې نن ډېر فرق راغلی دی تعلیم طرف ته توجه د خلکو زیاته شوه نن نوجوانان دلته هم ډېر نوجوانان ولاړ دي نن خلک د دنیا نه خبر شول نن په نیټ باندې دا نوجوانان چې دي هر څه ګوري دنیا ته ګوري او بیا خپل ملک ته ګوري نو بیا تپوس کوي چې دا فرق ولې دی دا دلته ناانصافي ولې ده او په نورو دنیا کې ولې ناانصافي نشته هغې وجه هم دا ده چې هلته یو سیستم دی هلته یو نظام دی هلته انصاف دی هلته میرټ دی هلته تعلیمي نظام کې فرق شته نه هلته د غریب او د خان دپاره یو شان تعلیمي نظام دی هلته دفترو کې څوک کمیشن او رشوت نه اخلي هلته په تاړه کې د هر یو سړي یو شان عزت کېږي دا په 2013 کې د تحریک انصاف وعده وه چې خلکو سره یې کړې وه او واحد دا تحریک انصاف دی چې کوم منشور باندې په 2013 کې وعده کړې وه په هغې کار وکړو